خودکشي مه کوه د ځان خون په خپل ځان مه اخله کله ژوند ډېر تنګ وي او څو سپینې خبرې وکړه جناب صدر راغلو مېلمنو کشرانو مشرانو السلام علیکم او د واده والا ته د زړه د تله نه مبارکي وایم خبرې نه راځي خو شعر ته به راشم زه پښتون هغه افغان هغه پټان دی زه پښتون هغه افغان هغه پټان دی ستا په دې چلونو کله غولېدی شو داسې سل نمونه نوره کاغیاره جوړ ستا خیال دی په نومونو ویلیدی شو صدر صاحب غزل ده ورته یې چې و ننګیالی یم افغان یم الحمدلله و ننګیالی یم افغان یم الحمدلله د خدای کرم د مسلمان یم الحمدلله د اوسني دور انسان باندې چې فکر کوي د اوسني دور انسان باندې چې فکر کوي شکر به باسي چې حیوان یم الحمدلله که خدای سره دې سیرانه د قسمت به مې وي صادق جان صاحب که خدای سره دې سیرانه د قسمت به مې وي بس دې په تا باندې چې ګران یم الحمدلله که خدای سره دې سیرانه د قسمت به مې وي بس دې په تا باندې چې ګران یم الحمدلله زما بچي اسکول ته درومه د کور غم مه کوه زما بچی اسکول ته درومه د کور غم مه کوه زه لا په دم کې یم ځوان یم الحمدلله زما بچی اسکول ته درومه د کور غم مه کوه زه لا په دم کې یم ځوان یم الحمدلله بابا زه هر ظالم نه کرکه کړم غندنه یې کړم مشال صاحب بابا زه هر ظالم نه کرکه کړم غندنه یې کړم زه ستا په نقش قدم روان یم الحمدلله بابا زه هر ظالم نه کرکه کړم غندنه یې کړم زه ستا په نقش قدم روان یم الحمدلله دوه درې ډوډۍ وخورم او پرېوځم ښه بېغمه وده شم دوه درې ډوډۍ وخورم او پرېوځم ښه بېغمه وده شم چاوې غریب یم زه خان یم الحمدلله دوه درې ډوډۍ وخورم او پرېوځم ښه بېغمه وده شم چاوې غریب یم زه خان یم الحمدلله نن یم زوله ته ویل خدای نه به نور څه غواړم نن یم زوله ته ویل خدای نه به نور څه غواړم چې په نامه د منیب جان یم الحمدلله نن یم زوله ته ویل خدای نه به نور څه غواړم چې په نامه د منیب جان یم الحمدلله صدر صاحب که تا اجازت یو ملګري ضیا به جوړي د یو پر ترنم فرمایش کړی دی که ستا اجازت یو ترنم به وکړو ترنم نه مخکې یوه ټپیزه ده ورته یې چې وایي تش لاس مې مه لېږه سراکه تش لاس مې مه لېږه سراکه زړه مې درکړی دی زړه راکه ترخه ژوندون ته خواږه راکه یارېږه مه جینۍ خوله راکه قسم په قرآن چې چاته نه وایم مالونه او ترنم ده کبر جنې پرب جنې ظالمان دې قسم ده کبر جنې پرب جنې ظالمان دې قسم ده ستا د دوه شرف سترګې پټې وران دې قسم ده ستا د دوه شریف سترګې پټې وران دې قسم ده شعر ده چې سړی په ځان پوهېږي سړی واخلي سړی خرڅ کړي چې سړی په ځان پوهېږي سړی واخلي سړی خرڅ کړي چې په ځان سړی پوهېږي سړی واخلي سړی خرڅ کړي د ښار پېغلې څه زرګرې کسادان دې قسم ده ستا د دوه شرف سترګې پټې وران دې قسم ده ستا د خولې خوږې خبرې څه په زور زیرته وکړي ستا د خولې خوږې خبرې څه په زور زیرته وکړي ستا د خولې خوږې خبرې
سبز ورزیرتو کی ستادا سوتن ملگری سمر خان دی قسم دا ستادا دو شرپ سترگی پٹوران دی قسم دا ورور بچے اترت رزوی خو تر مطلب پورستاوی صدر سے ورور بچے اترت رزوی خو تر مطلب پورستاوی ورور بچے اترت رزوی خو تر مطلب پورستاوی خویند میں دلون ترندے صادقان دی قسم دا ستادا دوار شرپ سترگی پٹوران دی قسم دا آخری شعر دا چه او زهغمون ابن اما او سدبار باند مکام او زهغمون ابن اما او سدبار باند مکام او زهغمون ابن اما او سدبار باند مکام ارادی میں اس بدلے بے ایمان دی قسم دا ستادا دو شرپ سترگی پٹوران دی قسم دا مانا ٹولو ملگو